رب العالمین یو شی پیدا کړی چې داغه نه سو خلاص نه دی بيد الله د ذات نه چې هغه ته مرګ وای. مرګ داسې یو حقیقت ته ایسو کم ته خلاص نه دی. نو په دې آیت کې الله پاک یو عام اعلان کوي چې سو کم په دې مخدز مکه اوسېږي. چونکه دا خبره د انسان سره ده او انسان په مخدز مکه اوسېږي ذکر ازمکی ذکر وشو چه سوکم پا دے مخد ازمکا اسیگی دا ٹول فانی دی ختم دو والا دی. یو دا اللہ ذات مبارک اغیل فنا نشتا او بل دے کم اللہ فرمائی کل شیئن لفظ دے کل شیئن حالکن الا وجہا. ہر چیز بختمی گی جن بے ختمے گی مگر یو دا اللہ دا ذات نہ ختمے گی. زمارون مرگ اغا حقیقت تے چی دا دین ہے سو کم انکار نہ کئی. دا اللہ ذات کے دیر خلق شکو نہ کئی سو کے منی سو کے نمنی سو کو لشرک منی. دا اللہ کتابون سوک منی سو کے نمنی دا اللہ رسولان سوک منی سو کے نمنی فرشتے سوک منی سو کے نمنی پیریان سوک منی سوکے نمنی دا آخر روز سوک منی سوکے نمنی. مرگا حقیقت تے چی داغی نے سوکم انکار نشی کولی. دا سے سوکم نشتا چی آگا دے اوئی چی مرگ نشتا و چالا نرازی نا ڈاکٹر دا دینے انکار کولی شی چی ما سر دا سے دارو موجود دے چی آگی نبا اے سوکم نمری چی دا دارو خری مرگ بنا رازی دا نشی ویلے دا ذکر نشی ویلی چی دباندے سوال را دی چیستا پلار والی مل شو دباندے سوال را دی چیستا زوی والی مل شو دباندے سوال را دی چی تہم دا مرک پغارا ولی اللہ سنخ پیدے را پیتا بسکے نی یو سینس دان دا ویلی شی چی ما سر دا سی یو سینسی نکتا دا دا سی شیمی ایجاد کردے دی چی سوک دا اغی چطرے لاندے کینے دے بنمری دا نشی کے دے اگر مانیم دا سوال لادی چی پلار دے چترے لاندے والے نکینا رور دے والے دا اگر فارمونے لاندے نکینا و فارمولا دے پس بھی والے نفٹ کولا نمالدار ویلی سی جدہ پا پیسو بچ کے دیشم نپیغمبر وی جدہ پا پیغمبرے بچ کے دیشم بلکہ جلدی دی پیغمبرانو نعالم وی چی ما علم بچ کولی شی نیونیک انسان وی چی ما عبادت بچ کولی شی نہیں او طاقت من سڑے ہوئی چی ماخ پل ٹوپک او کلاشن کو بچ کولی شی. اس چیز دا مرگ نہ بچ کولی نشی کولی. یو کور بدا سے پیدا نکی چاہے کہ دے مرگ نیشے وے نو مرگ اگا حقیقت تے چی ہر سوک بے منی او خامخا بے منی. یو بڑے او یو زوے او یو زوے او زوے مل شو دیر زیادت اور پسی خپاوا پا ڈاکٹرانو طبیبانو مولیانو شیخانو گردے دا از سادہ خدا ودا خدی دا بڑے گانی ویم بیا لگے سادہ یار دا سے بس سوک پیدا شی چیزا ما داز بے واپس را جم دے کی وی پلان کی دے کی یو کس شتا غسر یو نسخہ شتا آغا پس لالو دیرے وطاو جلل چیزا ما یو بچیو اب بچے میں ملشوی دے اتر آتا چا خولے کس دم درود دارو درمل سم دا سرینو تم ربانیو کا دمادہ بچی را جم دے گا اگو تی بڑے ما سرخو نسخشتا او بدی اگا بدل دم کم او چی دی زویل دی پدا ملخ لکی وروا چی دی بچی غو یورا پا بسی ٹک ٹاک بشی دی شنو کی والا اسا سوا دا برا جم دے شی علا شابا دمو کرالا وینا دا سوکا چی دا اوو کورونو نورا لوبر اوڑی بلکل اس وہ نکتا سلو نا خوبا روڑا بے نکتا لکھ سو چکا کہنا دا اغی اوو کورونو ببا روڑے دا لبا دموم چی پکم کور کے ملی نیشے وے اغا اوو کورونو با اگوری چی پکم کورونو کے ملی نیشے وے دا اغی اوو کورونو نبرا لبا ببا روڑے ابا دموم وچی دا زبی پا دے شنڈو دے ساس کی پریو دی جم دیکھے گی با بڑے ذر بوتل واغش ودا ہو دلو سرا پیدا کن یو کور تلالا وی تپوس بکے گوری یقینی خواہ اسے نداغے کور رولے چی اگر کی ملی شوی بیا گوری کار نکی گی ورنن آواتا تاسو کرا ملی شوی دے آو آو سوکو پلارا ملو کر
پبل کور ورلا دروازے والا تاسو کر مڑے شیوے دے ماتے داغ کورو بغختی دی او مڑے شیوے سوک مڑی کاکا جی میں مڑو کنا مخیر رزق پبل کور نکم میں مڑو کنا پبل کور زوے میں مڑو کنا پبل کور خزا مڑا وکر پبل کور خاون مڑو کنا پبل کور رور مڑو روارا مڑو خور مڑا وادا خور زوے مڑو نوسی مڑو او ہو چکم کور تورزی پکی یو پیدا کیے گی بڑے پویشوا اوئی دا ہوا کئی کہ زما زوے مڑ دے گو راڑی روکیار ڈاکٹر ہو کہ زما زوے مڑ دے خود دلتام دا چا بچے مڑ دے تو خپے ور پسی چے زوے دے مڑ دے او خپے ما دا بس چل کی گی سچل بکی گی تب امرے ور پسی بے بے بلوز با تم رے تب ام بلوز مرے ور پسی زب امرم سوک تو بلکور والا رستا سم نوسی میں مڑ دے اڑی نیاز بینو خپے ور پسی او خپے ام دا بس چکے ہوئی ببو تب امرے غم کا ودا بزمر موتب امرے خوچ پدی شلو پینزیش تو کورون چا کرو لگاو او دا اغی خلق و کورونو که دا مڑو معلومات واقشتل چی خضر اتلا تسلی شوی وا داکتر طبیب لرالا ویسا چل دیو کوبا دی روڑی وی نا ولی یو کور میں امداسی ونو من چاگی که دی مڑی نی شوی نو بی بی کستا بچی مڑ شنو سا چلو شو مرو بخام بخام خلاصی خود نیستا مرگ اغا حقیقت تی او ایس سو کیم نگواری واللہ کدا چام زان مرگ تڑکی گی اللہ کڑکی گی ستاسو نا سو کوئی چیز دی ملشم ولی دنیا گرم یخ ہوا گانی دیل تا غشی نشتا دلتا پا جمعی که گرم ہوا دتا ایٹر لگی دلی دی نو که جمعی که مرے نو آلتا بیچ خدای آلتا بسو کم دلتا خو گرمی شتا آلتا خو یخ یخ نی دن او که اولی که مرے نو دا سوچ پا دی که دلتا خو پکی لگی دلی دی ایسیم لگی دلی دی کنی با بوز جرنیٹر دی کنی سوک خبرتا لمنو لقی آلتا خو دا غم نشتا دلتا خو پستا بستر دلتا پستا بسترم نشتا دلتا ہوا و اکسیجن تلتا ہوا و اکسیجن ام نشتا او چا دیر زیاد ذہن لکم ٹینشن راضی او ذہن لکم سوچ راضی او ذہن لکم فکر راضی ابسی او ہو دلتا خو کنا جوڑا چم چغی وام نو بچے براشی پسر برا لزورو کی خدا براشی نو پسر برا لزورو کی لور براشی نو خپوت برا لکی نو خپی برا لمالش کی نو قبل سوک نی نو یو انسان یو پردیخو براشی کری یو دم برا باندے واچی قبر کے وسکو نرالا سوک پی مالش کولیشی پدا قبر کے مالا اس سوک پی نشی مالش کولی پا قبر کے نرالا سوک پا سر لاسراخ کیشی پدا قبر کے نرالا سوک پا خیط لاسراخ کیشی نرالا باین سوک دم چولیشی دلتا خوبا چگی وام سوک خوبرا لرو رسیگی دلتا خو چی چگو وام پڑھلے کے رازی چی دلتا بچگو وام مور ومی سر تکین ہے کہ بندہ دیرم نا جوڑی خو یو دل چگو وی چی مورے دے سرم گوری نیم بندہ جوڑی گی دلتا خو دمور تم چگا نشم والے زب اصفو او بل سوچے پڑھلے کے سر رازی آہا او بل سوچ دا چی دلتا کی فرانا دا او قبر کی بسکو تو رتیارا او چی دا سابرانا سنگو زی یواز یو غم ندی کنه که دا مور نبا جدا شه پلان نو درونو نبا جدا شه یو غم ندی که دا پستی بستره نبا خورو لکو شه یو غم خو ندی که دا رانا نبا تیره للار شه یو غم خو ندی که دا خوشحاله نبا غم للار شه یوازی بشه عرص بدا نپایتی شه اکسیجن ختم رونا رشته داران ختم نا ساب سنگوزی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعب احبار تا پخوانو کتابون یو ډیر لوی مولاو مسلمان شویو اغه نه تپوسو کو وی دا ساده انسان نه سنگه وزی دا ساده و توب سنگی کعب احبار و توی امیر المؤمنین وی دا سه مثال زمون په پخوانو کتابونو کې لچی یو انسان په دې ټول وجود کې یو اونه بنده کې او دا اغه اونه سانګه رده په دې ټول رګونو کې خوري شي او دا اونی دا سانګه ټولی دا ازغو د غنو نه ډکی او یو یو سانگه پا یو یو رک که تلی توشوی وی او دا غنده اون تیرا کاغی او دا ازغی او دا غنی دا پا دیر گونو که راخ کلی که گی دا ست سوزی دا بدعمل انسان نا او دا حضرت موسی علیه السلام نا تپوس که گی وی دا بدعمل انسان نا چه سوخ کلی که گی مثالی سنگه دی وی تپوس مکوام نا ال را توائی چی سنگت سوزی وی دا سی مثال دے لکہ دا ساروینا چی پا جمدونی سرمنو باسے چی علال کلی دی نوی او پا جمدونی تی سرمنو باسے وی سوخ کل دونا گران کار دے
بنی اسرائیلو کے یو پیغمبر تچوے چی منتد سا دے یو مل راجم دے گا بنی اسرائیلو با ار قسم تپوسو نکو او دا پیغمبرانو نبی ار قسم سوال کو وی یو مل رات راجم دے گا منبت دا خیرت تپوسو کو دا قبر بتیو کو دا دن کدن بتیو کو چی نصب ریدل نو عیسیٰ علیہ السلام یو ملی لاواز ورکو وی قم بی اسن اللہ مل راجم دیشو جو سنگا را جم دیشو نو دا نیم سر و نیم گیر سپینو او نیم سر و نیم گیر تک تورو وی داوالی وی دا چی کلا ملکی دم وی اختم طول تورو خوچی داو سوازو چو قم بیزن اللہ نو مای گنی قیامت را غی نو دا قیامت دا غم می دا نیم وی اخت تک سپین شو وی مرگ را تو آیا چی مرگ سنگ او شو وی دمر زر کالمی شوی دی چی زمال شوی ما او وی قسم دا اللہ پا ذات چی اسم زمان پا خلکی دا سا دا و تو دا زن کدن تری خوال پروت تی میرا بانیو کا دا اللہ رسولا اس چی مرم چی دوبارہ زن کدن را باندی را نشی گوری دیر گران کار دی نو مرگ دا سے حقیقت تی دا سے نرا چی گنستر گی با پٹے کے او خر خربو کی او دب اشے دا والا خبر نه دا دا صاحب پا کم طریقه وزی اللہ او دا صاحب کم خوازی دا با جنت تزی او که دا با دوزخ تزی او دا صاحب پا کم ٹوکلا کی بندیگی دی سال بم کفن رازی لکه زاو تا چی ملوشو دا مونگ دی بدن لکفن ملاویگی دا غرنگی دی سالم کفن رازی نبی علیہ السلام فرمایی دا نیکمل انسان سال دا جنت کفن رازی او دا بد مل انسان روح دا دوزخ کفن رازی نو پتا نیشتا چی دا ما دا صاب دا جنت پا کفن کی بندیگی او کدا برا دوزخ پا کفن کی بندیگی زبا کم خوازم رونو دیر سخ شید مرگ زما قسم پا خودے دا طولو نلویا مرحلہ دا سادا و تو دو دیر سخت دی دبا سکو دی بات سر یہ سوکی نگواری حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اللہ اختیار ورکڑی ویستا خواہ دا چستا کل مرگ خواہ شیدن ایسا اوباسم او چی ترسو دی نیخ وقت نی اوباسم دن اگا خوش آلو چی زمان سکار دا چی زمان گوارو چی مال اختیار چی زمان کار سر چی مرگ گوارو یو دل ناس تو میل مدوس گیر جاتا میل مانا برا دنیا را تل او دبا زان سر روڑے تکینو دا سے بے میل مبا حضرت ابراہیم علیہ السلام روڑے نخوڑا ار سوک چی بو نوکر یا غلام یا بچے بے پلا رکی او درولیو بے بچے اگر دا سوک راولا سوک راولا ار سوک چی خوچی سوک را پیدا کن یو ذل یو بڑا بابے راوست بڑا بابا جسنگ روڑے تا کین استا نو قانون دار جی خلق روڑے خوری دا اللہ نوم پہلی بسم اللہ او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی شکل دے دا روڑے بانی دا اللہ نوم واغش پا دے روڑے کی برکتی او کدا اللہ نوم دیوانغش برکت پا کینی یوا دیم دا کدا اللہ نوم دیوانغش نو شیطان اتختی او کدا اللہ نوم دیوانغش نو شیطان در سر خوراک کئی او دا شیطان پا خیلاس نکی پا گس لاس کئی او دا شیطان لاس طول دا گند او دا غل او دا متیازو ندکی نو اگر دا سر خوراک کی طول دا خوراک دا لگن کی دا مونگولی پا مصیبت اختی و قسام آقسم بیماری را باندی عملے کی دا ذکر کی چی مونگ دا خدای نوم نالو پا دوڑے باندی نو شیطان را سر لگیا دی پا کی خوراک کی نو دا اگر اسخاب پلیتی دا مونگ دی خوراک کی گڑی گی نو دا مونگ تیرے گی نو گوری سنتو کی آواز دا برکت نرے جی دا پیغمبر تابیدار شوی دا سنتو یواد دا برکت ندی چی اللہ بخوش آئی لشی سواب بدیوشی دا سنتو دیر جاتی فیدی دی نو چی کلم دوڑے خورے و خوراک کوئے سواب آئے بسم اللہ یا بسم اللہ الرحمن الرحیم نو دو فیدی در تحاصل شوی یو بدی دوڑے کی برکت پیدا شی برکت ستا ہوئی دوڑے بدی دیر شی پلگا دوڑے بدی کارو شی دو ام دا که دا دی دوڑای کم فیده دا برکت دیتا وی دا بس صرف گندگی را دینا نجوڑی گی دا دی چه کم فیده دا او دی که کم طاقتو ندی اغبا دی اللہ یو یو وجود تا ورسی بسم اللہ پی دا پاس ہوا یا او دری ما فیده سدا اغا دا چه پا دی وجود که دیری بیماره پرتی وی دا دی دوڑای برکت دا دی که اغا بیماره با دی خوده پا دا دوڑای لدی کی او سلور ما فیده سشوا شیطان بن کی لاس نخکتا کی شیطان با گوتے نہ ہوئی نو بیمارے با دے پدے خوراک کے با گندو نہ نہیں ہو جائے کی جی بیماری پیدا شی نو حضرت ابراہیم علیہ السلام آغا بڑا تا ہوئی میلما دا اللہ نموال بسم اللہ ہوایا اوی سوک اللہ وی ولی تا اللہ زخو خدے نہ پی جنم دز اللہ ستا ہوئی یو سوست بکی یہ ہوئی ابراہیم علیہ السلام پاسا
خدای زما نه پیژنې د خدای په نوم خوراک نه کې د بوتانو په نوم خوراک کې او ناس ما سره ډوډۍ ته مالا ډوډۍ لاره وستي اوزه چلې په مخه تا وی وستو ابوډا لاسونه خپېر پیدلې بارو وته د کې جبريل عليه السلام راغې ابراهيم عليه السلام ته وي وي میلمه دې سکه وي رخصت میکا ابراهيم عليه السلام فخر کو چې جبريل بام خوشاله الله بام خوشاله ځکه ما د خدای په نوم غیرت وکړ وی ولی دی وستو وی گورا خدای نه پیجن زما رب نه پیجن زما در رب نم نالی او داغی مقابله که در بود ولی نی پریدم او هو وی اللہ رو لگل ما چه ابراهیما دادی سوک للا میل ما دی وشالا دی میل ما لما سو سو کال دوڑه ورکلا ما نه پیجنی او جامع میموالا ورکلا او جن میموار کرده دی او عزت میموار کرده دی او ننستا یو نوڑه میل ما شنو تاو شالو زری سړی و پسې لګالا بوډا پیدا کې بوډا راوستم ولې دې شړلم وې دا خدای دنو ولې دې راوستم وې الله را نګیلا وکړه چې ما نه پیژنې سره دا غي دون سل کال چې د عمر دنو ما ډوډۍ جاما خوراک او بور کوم ولا او تا یو نو مړې مې مشور دې نه کو وې خدما الله دومره بیا په ما خپکیږي وې یو وې ما تخپل کلمه وخایې زه په دغه ټکی اوس مسلمانې ګو نو حضرت ابراهیم علیہ السلام ناستے اختیار کو خدای ورکڑے چی ستاق و خدا چی کل مرگ والی مرگ بدل را دی کنگ والی نبرا دی یو بودا ساری والا را دی بودا دا سی دی چی غریب ٹپ ٹپ تے اوخ پی عربی بودا دا سی دی چی پدی گیر باندے او پدی شنڈو باندے لال روانی دی بیگی گیر و لال علم دی دی پلالو باندے بودا دا سی دی چی دا خلینم غریب غبر روانی دی او د پوزه نیم قلی روانی دی او بودا داسه دی چې د سترګو نیم چخه بیگی په دی مخ د پاس روانی دی او لاسو نیم رپیگی غریبا او ډیر په بد حال دی اسخا بین تی روان دی او په دی زمک غریب پری واتا ابراهیم علیہ السلام بودا دی بابا دا سو نو مره وی دا دو سو کالو او دی وقت ابراهیم علیہ السلام دا دو سو کالو نلک کم دی دو سو کالو نی عمر لگوندی و پوٹے گوندی کم دی کم دی وی دا سو کالی بابا جی وی دا دو سو کالو اوہو چه زبا دو سو ترسے گم جی مانا بلا سو جوڑے گی زر ابراہیم علیہ السلام لا سو چت کا وی یا اللہ ما خود دی سڑی عمر تا مرا سوا دا دی سڑی عمر تا نرسے گم خدا آیا دا سو مصیبت تے دن خو بندہ لکرک وردی د سره خو بنده کې ناستی دی نشي د بچی به په دسه گزاره کوي د خزه به د سره سه گزاره کوي د سره به د محله او د قوم خلک سه گزاره کوي الله چې د عمر ته خو مې هم نه رسې خو چې دی وي هغه بابا وته ملک الموت شو او ملک الموت د مرګ فرشته وه ابراهیم زه خو راغلی یم چې ساده نه وباسم او ته ملک الموت یې وي یو نو ما له خو خدای اختیار راکوي وا خو دې ختم که کنه اخو دی او غخته مرگ خو دی او غخته تا لاله اختیار در کرو تا پخ پلوی چه خدای را دقا بابا او مرتبه مرسه نو بس ٹک تا دا او مرتبه استه نسه گی صاحب او دنو باسه نو مرگ ها حقیقت تا چه ارسو که منی خوار سلی تیری دی دا سی سوکتا چه اغوی چه مالا مرگ را که سوال نپیدا کی دا دشتا چه سوکوی مالا مرگ را که اب بودای واو زوی نا جوڑو بودای خدای زما دا زوی جوڑ که دا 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 مرگ مالا راوالا خدا زوی میں جوڑ کا دا غیج ملک الموت راغی بڑھے تا وی سوال خود وی تال راغی لیم چی ساہ دنو باسما وی روغ و رنزور پی جنے روغ و رنزور پی جنے نا جوڑا میں زوی دے وجنی ما وی تا چوس وی پٹو کام جوڑ نا پی گئے پا گپم نا پی گئے نو مرگ سوک نگوا دے مرنا سڑی یا دی لما دی قسم دا اللہ پا ذاتی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمر الوی شخصیت کہ دا رسول اللہ مبارک سر پا سپر و پا حضر کی گردے دے لے سپلے با دا غریب نوے جامع بے نوے یو کمیس بے او کلا بے یو لنگ بے او کمیس بے غدا غریب نو او جوڑے بنا ولو اوگی با غریب ناستو یو ذل روٹے تا ناستے و یوڑے قیمتی نو مال دے و سر پاگی پوز و پاکی چه پاگی پوز پاکی نو واہ واہ ابو حریرہ پا دوم را قیمتی رومال نن پوز پاکی
وی قسم دا اللہ پدا چی اغا وقت میاد دے چی دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا منبر او دا کوٹے پر میانس کی با بے ہوش پروتو وی خلقو با دے سر لتی راکولی چی بو حریرہ لیوانے دے او وی قسم پا خدا کا بزا لیوانے وی دلو گی دلا ساو بے ہوش ہو ما دا سے وقت پہ تیر شوید دوڑے منو و خوراک منو لیکن دغا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی کل امرینو جاڑی مرگری تے گیر چا پیر تاو دی دا صحابو خوب آجی ما مرگو مرگری تے تاو دی یو مرگری ورطوئی علاقہ گوری چی مل شے نو دا حضور پاک سر با دی ملاقات کی گی زما سلام با ہوتا رسے علاقہ گوری زما سلام بموے علاقہ زما سلام بموے دا تے گیر چا پیر تاو دی و دے جاڑی مرگری ورطوئی تے جاڑی ستا خوب علاقہ سات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر ملاقات کی گی پل محبوب لروانی پل نزدی مرگری لروانی او اغا صحابہ قسم دی چی حضور پاک دا وفات نلگون دی مخ کے دا خود شہدہ لطلیو نو طول صحابہ دان تکین اور طولو تیو تقریرو کا وی اے صحابہ انی فرطن لکم زستاسو نگوری مخ کی تلون کیما ستاسو دا پارا بہترین تلون کیم دا خدا دربار تا او ان موعدکم الحوض زمو ستاسو دا ملاقات دے حوض کوثر دے التا با زمو ستاسو ملاقات بکی گی لیکن اغا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ تا جالی و صحابہ ورطا تورا تا ناس تی لگ سات پس برید حضور پاک سر ملاقات کی گی زمان سلام ہو دی جالی و تا ولی جالی ابو حریرہ دا مرگ نہ یرے گی وی او دا مرگ نہ یرے گا مرگ نہ والی یرے گی وی سفر دیر زیاد اگد دے و سامان دیر کم دے کھر ازا سوچ کو ما میں جی صلی سعودی تا دی او حج لدی سلویخ رو دی پس یا میاش پس یا شل رو دی پس برائش او که لندن او امریکی تا لار نیو دو میاشتی پس کال پس برائش او که سوک مزدوری لار زد دو کال درے کال سلور کال پینزه کال پس برائش لیکن دا مرگ پا سپر چی کم سڑی تلی دی راغلی دی نا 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 خبر خاطر یو زل چی دا کور پا دروازہ ود پا دی دروازہ واپس دی نشی رات دی بس ختم دیر خلق ایزان لے کورو نجوڑ کڑی وی ختم ایم پا کی کڑی بستر ایم برابر کڑی امل شی اگا بستر اکی دا ملاست نصیب پیدا نشی دیر خلق ایزان لے کور جوڑ کی او چی وردنو دی نصیبی پا کی پیدا نشی وردن نارو شینا اور خلقی وادو کی واد زان لکوٹا جوڑا کی زان لکٹ مزیدار کی زان لکوٹا خشتا کی بنارسے پی زان لگیر چا پی روا چی لیکن اغا کوٹا کی داغی ناوی سرم لاستم داغی غریب نصیب نشی دا عرص دا رب العالمین پی اختیار کی دی نو مرگ اغا حقیقت چل دینے سوک انکار کولی نشی او خدے بیا پٹم ساتھ لے دینے رب العالمین پٹم ساتھ لے دی یزید رقاشی یو واقع بیانے یو بادشاہ دیر زیاد جابر ہو دیر جابر بادشاہ سخ مزاج و سخ دلا او یو صلی نیخ پا دربار ورغی او چی نیخ پا دربار ورغی دا اگر تخت وردن ورد چی پتا خیقین از دا اگر دا سی دیر حیبتناک شکلو سترگیم دیرے دا حیبت بھی لاسون و شکل و مخبارو بے انسان و سبن شاہ شکل بادشاہ ہوتی ہے لکہ تسوکے کی طرح نناوت تو چالا پرے خو دے بھی بادشاہ سلامت خبری دے پوصولو کوا زو اغا سوکیم چی ما سوکی دار نشی منی کول ما سوکی دار نشی منی کول زو اغا سوکیم چی یو طاقت مالا مخیل نشیرات لے زا اغا سوکیم چی ما نسوک پردم نشی کولی زا اغا سوکیم چی بادشاہ لمزم غریب لم وردم زا اغا سوکیم چی زا اغوالم پیغمبر لم وردم امتی لم وردم زا اغا سوکیم چی چی اغوالم دا شپیم سلیل وردم و دروازم وردم زا اغا کسیما چی اغوالم نپلار دا بچونم جدا کولیشم خدم دا خاون نجدا کولیشم زا اغا کسی ما چھے بچے پیدا شی چھوڑا دیتے ہو باسم لرے کم تے
او دا اغا انسان ما چه وادو کی نو خاون دا خذن او خذ دا خاون نا پیو ٹک جدا کم او سو کلچم ماتا نشی کولی سو بدم ماتا نشی بیلی سو خیرم ماتا نشی کولی سو کنزلم ماتا نشی کولی سو مقابلم زمان نشی کولی بس بادشاہ پر پیدو شو وی لکه چه دا مرک پرشتے وی او زمارون واقعی دا سنه که جوره گشپا دا او دا سلی که را پاسی دروازه با وطو و امنو سار با دیسا و باسا نو چه کم تیم مقرر ده و اللہ و تی پوی خکیتی و باسا پوی خکی در نو باسی او چه وی دا شپیه تی پا خوب که و باسا نو پا خوب که و باسی بابا جی پروت تی بلستن پی پرترا سار چه بچو پاسا و ساپا که نو دا سنه که نه او دا سنه جوره که زنانا و سرناس تری دینا پرده کو چه دا زنانا تی اخوا کم نو سابتی و باسا ما دا پکی نشتا او دام پکی نشتا چه دا ماشوم بچی خو پڑی رو دواگان وی گفته دی او پڑی رو دارو دولمن وی گفته دی او دا خو لسکا لپس دا ماشوم بچی وکر شوی دی او دا خو دیر خوشحال دی او دا دی با پکی او دیر مخ کنی ولی سیز نگان او سیزو نجول کلی دی نا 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 چه پیدا شد جب سپاغساتی ولی وجنم ولی دا اللہ حکم دی دا رحمم نشتا رحمم پا ما کی نشتا ملک الموت کی آن واده و کدیر موده پس او دا واده رون بیش پیدا رحم نیشتا دا سیم وجنم وی دا خود مور پلار یو زویو او واده و که او دا واده سلور میاشتیو شو یا مل شو لیلک رحم پی پکارو دا رحم پکی نیشتا او چه سمر سلور و پینزم پکور که ملکی ترنن پوری ملک الموت تا چا خیره کرده یه دی خود دا سی دا سی چا کنزل ور تکلی دی نا چا دروازه بند اکلا کیوں لگه دروازه بندو مو سنتری ادروم که در دادان بچ کم بچ کی دی سیتی نا بادشاہ پوشو وی لکه تا خود مرک فرشته وی او دا مرک فرشته وی سل را لیوی ٹیم دی پورا دی اوہ میرا بانیو کا لگ محلت را لرا گی یا او میاش محلت را کا دیر حقونا می پردی پردی غالا کی پردی ری دی روانی میں کلی دی چی خلقو تا غفل حقونا واپس کم یا تو مافی تے ہوگوارو علا شابا اور دیر میں خود خپا کلی دی کنا نو دا پردی حقونا ورکو ما خدانا خالکو ما خلق صبر راتا ہوگا وی نشتا صبر وی خلق یا روز محلت راکا چی خود تا خوصا جیو لگو اللہ میں دیر خپا کلی چی خود خوراجی کما وی نشتا دا تیم ام نشتا وی او گنتا تیم خوراکا چی بچو سر ملاقات خو کم رخصت خود راوالا لگ خزی تا خو جالم بچو تا خو لگمو جالم وی دا تیم ام نشتا وی گورا لگ وخرا کوی دا یاو سا دا غشتو تیم نیده دا یاو سا باس وما کان لنفس ان تموت الا بی اذن اللہ کتابا مؤجلا بس خدای و نیتا دا بس قسم پا خدای کاغی که داکتر مالدار غریب بادشاہ امیر فقیر ملا مقتدی سو کم پاغی که ایک او دو کولیش یو سا ٹیم دے دیکھ بس خبر ختم اگر سا ٹیم آنچے سی واغشتا اقوا پروتو بیم تا شیپا کی نشتا خام خام مرگ رازی او ما سوچ کے او ابلش پاسے سادر کی میں سر بندو خوب نراد لکی میں سوچ کے او لکی میں زمونگا دا نیکونو دا زمانے چے کم خلقو ما دا سی یو یو شمیرہ دا مونگا بابا جی چے کم دوستانو کم با سرناستو او میرا سی ذہن تر آدھر نو یو یو میش میرے یو یو میش میرے نو یو پکی جم دینو طول ملو او چه اندازہ میں واقشتا نو طول سونا عمر کے مرو یرا میں داخو اتیاو سلور نمیشے لکالے سلو کے مردی دون عمرو نو نو بیا میں دا والد سیب زمانی تا سوچو کو چه داغا کم مر گریو او داغا دا وقت کم خلقو نو چی پاغی میں نظر واچو نو آغی کی مکسر ملو نو چی بیا می عمرونو تاو قطن دا کوالیس سے بمی دا پلان که دا مارا سکول دا سبق مر گره دا پلان که می دا لوگو مر گره پلان که نو اغا دا والیس سے بغا عمر اغیتا میو قطل نو اغا تقریبا دا سی دا او یو او دا پینزو او یو او دا سی پینز کم او یو پا عمر که ملدی دا تاسو موکے نو بیا می دیخ پل زمانی تا دا سی نظر وروا چاو چی دیکی دا خلق سون عمر که ملدی نو چی اندازہ مواقش نو شپیتو پینزو شپیتو که زمارونو گوری اس آغا صلو آتیو والا عمر ملال ختم صلی اللہ فرمائی کن فی الدنیا کا انک غریبون دنیا کی دا سو جن تیر کا لکا دا مسافر مسافر پا دنیا کی سو جن دی مسافر خو پلار سفر کی یا یورت پا یوزے کی خیمہ خخکڑی یا پینزول خخکڑی یا لسرد اللہ خخکڑی
او عابر سبیل بلکہ دا سے جن تیر کا جی پلارا تیرے گے مسافر خوبیان پہ اسرے کے ضلوش پہ میاش قیام کئی او پلارا تیرے گے اگر بس صرف دان دمکی ہو بیادی او فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وعد نفسک من اصحاب القبور زان دا سے اگر لکھا جی قبر کے پروتے ماں قبرنو والا پشان قبرنو والا نجیداد قبر کے جکم پراتی نے پجیداد سکی او پا بنگل سکی او پا کور سکی او پا موٹر سکی او پا جیداد سکی دا سے جن تیر کا یا دا سے جن تیر کا چی عملی تا ورطدان او گنا لگا جی بس زمڑی مو قبر تا پروتی مو قبر لراوار من خودے خبر چی دا مرگ مرے روڑی دی دا جن دا او کا سبلا دا اور یو سڑی ان خطے دے او دا دنیا دا دے لسو دا پنزو کالو جن دا پارا اغس نخری کئی کی اقل ام نمانی سوک خدے نمانی خدے پسے کنزل کئی سوک فرشتے نمانی مستی پیدا کرے دا سوک پا مدرسو پسے سوک پا پٹکی پسے سوک پا گیری پسے سوک پا پیزانو پسے سوک پا علمانو پسے سوک پیغمبرانو پسے سوک خیرت پسے سوک جنت پسے سوک منس پسے سوک شریعت پسے سوک اسلام پسے بس دا دنیا ان خطروں پا مستے کے دا اخیرت دخل کو یہ لے جدے خدا اللہ بوردہ او اغا علالی مردار او نوانار او حرامو کی خلق مبتلا دی دا دنیا دا پارا چی دا حد نو دی دا یہ را دا چی دا پردی جیب میں ہوا ما نبرا دی خودی تا پوس کی دا مافیا والا شیح ندے دا خبر دا خلقو یہ ری دی کہ دوکا میں اوکا پا مسلمان نمی پا دوکا پیسا او گٹلا پا حرام میں تی پیسا او گٹلا دو نمبر شیح میں پی دا اول نمبر شیح پا قیمت باندے خرس کا ظلم میں و سرو کا جیب میں و لو و خراب شیح میں پا خرس کا خمی تی واغشتا سپک میں ور کا درون میں تی واغشتا دا با خدای لگم بس خوچی پیسا او گٹلا موٹر نشتا چی موٹر والم او که یو موٹری چی دین خوالم او چی دی خن خوالم او دا خن خوالم او چی دا ماشتا چی زویلم والم او چی دا زوی مشتا چی نوسیلم والم او چی کور می دی چی دین غط والم او دا وڑا بنگلا دین غط بنگلا جوڑکم او دی غط نور غط جوڑکم او دا پیخور پدی پا اسلام آباد کی جوڑکم او دا تورنگزو پدی و دا چار سدی پدی پا حیات آباد کی جوڑکم دیل ار یو صلی اللہ گیا دیو دا تیر دی که دا بنگلاو دا موٹر ور سمان پاتی ریو خدای لبادم تا پوس پرا رکی عد نفسک من اصحاب القبور کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذی الجلال والاکرام فبی ای آلائی ربکما تکذب خوروان لارد سب پاتی کی لاران سجو دا منگا نکون سجو دا منگا میں اندے مسشوے نیاگانی مسشوی مشران مسشو اجومات تی جا جوڑ کلی وغا مشران سشو اسپینگیری سشو از مکا چی دل چاگشتی واس سشو اکور چی دل چاگشتی واس سشو ادی کورونا چی دل جوڑ کلی ودونی دل کلی وینگین دی روستے وی خدای دل روستے وی اسشو تمام دا قصر آوانے مرگ زانت را یاد کی مرگم را یاد کدا ما خلقوی ودی پرا کچی نیک شم خلق کوئی دم راتا ہو خواہ چے نیکیو کم بلکل فیدی پا و دی پاو پا دمونو کشتا خو قبر زانتا یاد تا قسم پا خدای چے دا خدای ولی دا نجوڑے گی مرگ زانتا یاد کا کتان ولی اللہ جو نشو در اللہ جرم در کو مرگ زانتا را مختی او خلاصی خو نشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نبی علیہ السلام مبارک حدیث تے پبشکات شریف کے دے من قضا لأحد الموت في أرض من قضا لأحدكم موتا في أرض جعل له إليها حاجة چال خده پا کم از مکه دا مرک فیصله کرده آلت خده ورسه حضرت سلیمان علیه السلام سر ملک الموت راغی ملک الموت سلیمان علیہ السلام دیتا پوسو کو ویتا چی دا دیر و خلقو نساو باسی سنگا و باسی اگو تا مثال ورکا ویتا اللہ پیغمبرا دا سی مثال دے لکا یو کاسا چی پرتی یو تا تا پا غی مختلف قسم شیدو نا پا کاسا کی پرتی یو کاسا کی تا تا مختلف سیدو نا پرتی دا انگرو دانی دا تا مثلا پرتی وی نو پا یو لاس کی طول را غشتی شکنوی یو او چی کم دانا دی خوخی نو پا یو سات کی تلاغشتی شو کناوی یو وی دقا سی دا دی طولو انسانانو دا روحونو دا انسانان ما تا دا سی پراتری پا کاسا کے لکا جیتا تا انگوریا چانی دانی پراتی
دغه سمات پرتی دی تا تر چانی او دنینو او د جوار او د غنم دانی پرتی وی نو تا تر اغشتو کی تکلیف شتا نا او چې کمرالی نو هغه د تاسان ده وی بالکل او کټوله رالی ټوله په یو سات کې راغی چې شموټی تر ډکول شم وی د قسمات دی چې زرا غشتل غوړم د قسم ګوتی او سمرو والم او چې ټول رالی موټی ورالم کم خبر اخلاص ده یو سړی ته ادا سے تیز تیز او قتل برند برندی وتا او قتل او دا مرگ فرشتہ لالا اغا سلی سلیمان علیہ السلام تا وی وی دا اللہ پیغمبرا ما خو او رسوا پلان کی دیتا ظلمی ریر دیا تنگ دی ولی دکا اللہ وی و سلیمان ریحا غدوها شہرون و رواحوها شہرون اللہ بعد دا غطا بے کلے دا یوم یاشت مزل بیدا سکو لکا سار نگر میں پوری او دا یوم یاشت مزل بیدا سکو لکا دا غرمی نتر دا بیگا پوری ما اور سوا لکه پارام کین نه نه سیبا او میرا سوا او کم دیتا دی وقت سلیمان علیہ السلام په ملک شام کیو شام کیو او دا چې کوم علاقه دی د هندستان کې دا خاص وزیری او خاص تعلق بات ته حکم وکالته ور اور سوا پټا سی هغه دیتا اور سوا سورہ دی پس ملک الموت بیا راغ سلیمان علیہ السلام سره کیناستو خیر په خیر چې وشو یار هغه وختي هغه ابل اوس راغلی وي یا وختي کې راغلی وي په دې لار تیرې دی ما سره دلته یو وزیر او ډیر برن برن دی وتاو نه کتل او ډیر سخت او تون دی وتاو نه کتل وی او می کتل ولی وی الله ما ته دقه سړی متعلق وي چې ساته وباسا او ما دی هندستان کی او کلی یاد کرو چی التبت سو باسی ما وی سڑی خود دلتا ناس دی اسرالا گو سرالا چی دلتا تی اوباسم خدا اللہ دا حکم خلاف وردی رازی او التا تی اوباسم ندی خود پدی دمرا سات کی التا رسیدی نشی او ٹیمی ایت لگ خیو منٹ دو پاتی ہو اگر چی کم ٹیم ہو پاتی ہو ویچ ما وی چی راشا اللہ کم زی خوری دی التا ورور سا ویچ التا لالم التا را تنخ چگ ناس تو سامت واقشتا اللہ لم ورسول او دا ملک الموت ڈیوٹیم دا قدر چی دے صرف سو باس او اللہ و تخود دلی چی دنے پاسان او باس او دنے پگران او باس حضرت ابراہیم علیہ السلام دا ملک الموت نتا پوسو کو ویچی نیک سری دا پکم شکل اللہ زیغ ازان امراتا او خایا او چی بد دا پکم شکل اللہ زیغ امزان او خایا وی طاقت نشی لرلی وی نماتا بزان خی وی خوا مخ خوا والا وا چی ویڑو و تیزان او خوا وی دا سے نیک سری لرازن وی اس مخوالا وا مخیوالا وی اس راتاو گورا چی وی قتل وی دا سی بدل رازم نو سلیمان علیہ السلام پز مکا پریوت بے ہوش شو ام دا غملک و الموت و تناسق پی ولی مگی چی ہوش کی راغی نو چاہی تا پوسکو وی سما سلوا وی چی اغا نیک سلیل رازی پا اغا شکل راتزانو خو وی بلشان شکل دیر خکولی دیر خشتا دیر مزیدار استرگی مزیدار مخ او خندرویا بس اے وی لند دا که یو انسان نیک سڑی وی او اغل خود جنت ور نکی کنا جنتا او صرف دا مرد دا فرشتا پا دی خکولی شکل اوی نینو دام والا دیر دا دا خوشحالیم دیر دا دمرا خوندیو کو دمرا پی خوشحال شم اوی بدعمل انسان لو کافر انسان لا چی خدای دوزخ ور کئی نو کرا دوزخ پده دا مرد دا فرشته پده سخ شکل اوی نکنا وی دا غم مولده ده وی قسم پا خدای تک تور وجوده و او دا ستک شنه سترگه وی او دا چنگی غاخون و داله وی او دا دی خلی او دا پوزنه دا اور لمبی رو چته ده مرگ آسان شیئے ندیر انہوں گو رہے خدای دی زمان ستاسو مرگ آسان کی او اللہ دی پا مرگ وقت کی گو رہی دا جن پتن لگری حالت بلخوارا وان دی اللہ دی دا جن اخیری سات دا سوال کوئے کہ خدای دا جن اخیری سات کی زمان پا جبا کلمہ شادت راول او دا سوال کوئے وی خدای کم اروز باندے چیز مرما او پا کم وقت زد مرم او تا مال مقرر کری نو خدایا اغر وز زما اغر وزو گرده چی تپا که دمان خوشحاله اسی نا چی دقا دما دا مرگ پر از تمان خپه خدایا دا مرگ وز خدایا دما اغر وزو گرده چی تپا که رانا خوشحاله مردون خطرناک شیده او خام خرات لو والا ده نزکا نبی علیہ السلام فرمائی عد نفسکا من اصحاب القبور زان دا سی اوش میرا لکا چیز مقبرہ کی پروتے میں ملے ملے زان ملے اوش میرا یو بانے دام دا ملے دا دنیا پا زیبو دینا تو پڑا والڈال سکی
یا ځان داسې فرض کړه چې لکه بس مرما او مرتا ور روانې ما نو مرله چې سړی روانې د دنیا ارسنې توجه هغې طرف تئ یو معنې نیمه بله محدثین کوي خو هغه لږه ګرانه ستاسو د پوهې نه ده زمارونو مرګ ډېر عجیبه شی او چاله بیا خدای سببونه مقرر کړي دا ملک الموت تا چې الله پاک دا سا استل او اخکل او الکول کنه نو ملک الموت ته وی الله دا خو ته زمار ټول مخلوق سره دشمنی پیدا شي او ټول به ما ته خیرې کوي او ټول به راته کنزل کوي او ټول به راته بد وایي او خیرې به کوي نو چې خیرې کوي او تاته وایي چې خدای دا ملک الموت هلاک کړي نو ته راته غصه نه شي وی زه ته داسې چل جوړو ما چې ته به په یو وخت کې لس او دولس هم په کور کې وجنې خو ستا نوم به هم څوک نه دي تا ته به نه څوک کنزل کوي نه بره څوک خیرې کوي نه بره ته څوک بده وایي ولې ده بول یو سبب مقرر کړم د خلکو به هغه سبب ته سوچ ځي چاله به ته به مقرر کړم نو خلک به ته به یادوي چاله به د زړه بیماری سبب کړم نو خلک به د زړه بیماری یادوي چې په هغې مړ شو چاله به اکسیډنټ سبب کوم نو خلک وایي خو اکسیډنټ کې مړ شو کنه که دا ګاډی داسې نه وې لقېدلې او داسې نه وې جنګېدلې نه وې مړ چاله به ګولۍ سبب کوم چاله به اور سبب کوم چاله به دریاب غرق کېدل سبب کوم دا مال چل راځي ځا او ټیمونه مو ته نه دي معلوم الله خبرې نه کیږي لکه پرېږده دا بره دی خو نه کوي کار نه کوي پرېږده مونږ خو یې سره وویل یو ځل ته نبی علیہ السلام د ملک الموت د تپوس کو ویته چې د ډېرو خلکو نه په یو وخت کې څو باسي څنګه وباسي ناشنا خبره ده نو هر پیغمبر د تپوس کړي وی مال خدای لخر فرشتي را کړي چا پس یو لګم او چا پس بل او چا پس بل او نظام دی کړي او په خپلم الله پاک دومره طاقت را کړل په خپل چې کده په اوم اسمان کې کینم په اوم کې او دا خپل دوه ګوته د ټول جاندار مخلوق ته ور مخامخ کم نو په دې دوه ټکو د ټولو نه په یو سکند کې ساراخ کې په نو لګی چې په یو کاسه کې راته دداري پرتی دی کړل وی بیا خو وتا ته پته چې پلان کې به کلمري وی دا پته راته نه دی نه نه خبر د دنیا د دې محکمو چې کم سیکرټریان دي یا کم وزیران دي هغې د ټوله محکمه معلومه وي زه به در یو مثال درکړم لکه دا تعلیم د محکمې چې کم سیکرټري دی هغه سره هر څه په کمپیوټر کې او په فایلونو کې پراته دي هغه دا پته چې دومره سکولونه هایی دي په دې صوبه کې او دومره میډل دي او دومره پرایمری دي او دومره استادان دي که تنخواګانې ولا ورکوي او دومره کلاس فور دی او دومره پکې 17 سکیل دی او دومره 16 ارسو وتا خو یاد وتا نه خو په کمپیوټر کې نظام پروت دی کرا غواړي سیکرټری صاحب تپو سو کی او ته سیکرټری صاحب ته وایي چې تورنګو ها اسکول کې سو استادان دي نو 15 منټه ولا صبر ورک نو فایل برو غواړي نو په یو سات کې به ته پته ولګي دا معلومول شي هډ ماسټر یې سوپ دی دا په یو سات کې معلومول شي هډ ماسټر به کله ریټایر کیږي اسرائیل علیہ السلام سره د مرگ دا ټول نظام پروت ته لیکن دا شیت خدای پټ ساتلې چې پلان کې به کلم دا غتم پته نه لګي دا ما تم پته نه لګي ما تدری نفس به ای ارض تموت چې دا به کلم او په کوم ځمکه کې ونه ساخېږي دا تا تم پته نه لګي دا مور ته د بچی پته نه لګي او بچی ته د مور پته نه لګي او د اسرائیل علیه السلام ته پته نه لګي وی چې پته نه لګي نو ساتي څنګه او باسه وی لګ مخکې مې الله خبر کی او راته وی چې دا پلان کې له یو سبب پیدا کوم پلان کې دی کې به دا په پلان کې ټیم کې ته ساو باسا چې ورشم هغه ټیم کې ولا الله هغه سبب پیدا کړو ته سارو باسم او الله له یو سبب نن له یو نظام زمارونو دا خبر خلاصه دا دا چې مرگ اغه حقیقت ته چې دینه سو کې انکار نشي کوله مرگ اغه حقیقت ته چې هر چا لرازي زما یو دوست ډاکټر دی ادی په امریکا کې چې زما دا تقریرونه بیانونه اوري نو ما سره چې دا اغه ځنه په ټلیفون خبره کوي او یو ځل په خپل جون کې راغلی ما سره ملاقات شوی نو ما ته وستا مې د مرگ تقریر اوریدل
نو ماته وی ډیر عجیب او وی د امریکا کې سرجن وی مونږ چې التا اپریشن کو نو امریکا د پاکستان په شانته نه ده التا کې با د دې انسان چې څومره ډاکټرانی ضروری چې کم ضرورتی وتا اب اگر چا پیر د دې مریض ولاړ د زړه سړی به ولاړ ډاکټر چې اسې نه اپریشن کې وړه فیل نشي د وینې ډاکټر به ولاړ چې وینه بدن ته په صحیح طریقه سرکولیشن کوي او دا سور تبی لکی گی دا پلپوس ڈاکٹر او پلانکی ڈاکٹر او دا چکم انسان اگر نشاور کئی اب ہم کامپوڈر نی ڈاکٹر بولاڑ ہوئی مونگ تبا قیدا چیز ورنن اوزم اگوی ٹول عرص برابر کڑی اسے نا دے پریشن کے لئے فیل نشی شوگر رشتا کے نشتا بلڈ پریشر رشتا کے نشتا وی ٹول ڈاکٹران ولاڑی اغیرہ تا اوکے ریپورٹ راکی کی دی وقت کی دیرہ دی خبر قابل دی کتا لا پریشن کیا وکا لسه دا اپریشن نشم کولی اغا ولالی بیا وی پوٹینے اپریشنی دے ولو کم چه اپریشن او کم اغا سرمن وغیرہ ولو گندم وی چه او گندم نظم پا فائل دس خطو کم چه اپریشن میں او کم دادا تکلیف وغا میں او کم او چه اغا کم نور ڈاکٹرانو زلوالام اولی کی پا اپریشن نپسو گوری او اے دلتا خوچی نشات اوباسی نوارتے بودی نلتا چگی ہوئی التا کی روغ رمٹے دا اپریشن تیٹر نوباسی نشت التا لاڑا شی کی دی ٹک شنو بیا رو باسی اگر نشے والا ڈاکٹر لگی کی نشت لاڑا دی ٹک تے لو والا لگی کی سرکولیشن ٹک تے حرکت وینے والا ہوئی کی دا وینے حرکت ٹک تے اور ٹول او کے رپورٹو لگی وینا گا نسلی ملشی ام اگا پریشن تے تر کے رات سلی رو گر دیگی مونگ اکسیجن نو منڈے و ترڈے خو سلی ملشی بیا اگر ڈاکٹران خو انگریزان دی اگی دا تحقیق کے رسر کی پس ملشو اصلا والا وہ چلو حرکت کھٹے کو دل بیماری نہ ودا لاٹے کم نہ دے رہا گئے اگا غزی سرچ کی تحقیق کی اگا وینے والا وہ چی وینہ کھٹے کروا نہ اگا بل نشے والا وہ چی نشے ہوتے لا اگا سے تکلیف ہم نو اور یو ڈاکٹر پدی سوچ کری جی سڑی کھٹے کو من خوری پورٹ ورکتا ولی مل شو ویزا سادر پا ہوگا کما وی خاندلہ سے اکڑے ویزا سادر پا ہوگا کم جدا سے کار دے چی تاسو بی وقوفانی ہے تاسو نپوئے گے دا زمون دا طاقت نہ پاسا یو بل ذات تی دا اغا طاقت شتا اغا ذات دا فیصلہ کردی دا کہ دی بابا دی ٹیم ری دیکھ اقل او زمون ڈاکٹری کار نہ ور گئی پارام کینے بس او اغا ذات دا موی کی ستاسو پدا منس کی تی صوف کے شو اغا ذات دا من تخی چلو بے ٹکے ہو ساتے ہو باسا اغا ذات دا من تخی چی پوٹینے پریشن دے او تاسو دے گیر چاہ پیرا تاو یا اکسیجن او ٹول مشینان دا سر دی او دل دا حرکت مشینم دا سر دی او بیام کے زر وجنم نو تاسو منہ نشے منے کو اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ اللہ وچے کمزے یہ او زه او غواړم ساده نه استیشم اگر که په مضبوطو بلډینګونو محلاتو کې ولې نه او نبی علیہ السلام فرمایي په دې به فیصله کم وی چې ماس خوتن داخل شي نو انتظار د سبا مکوا او چې سحر داخل شي نو انتظار د بیگا مکوا کی دي شي په دې منس کې د مرګ راشي زمارونو مرګ تزان تیار ساتل پکار دی ها ار وقت دا سوچ کوئے دا موائی چھے مرگ با نرازی مرگ تا زان تیار ساتل پکار دی او چھے دا مرگ تصور او سوچ چھے او کو انشاءاللہ دا خدے بتا بیدارے دا خدے دشمن بنے او انیکی با کہے دا نیک با جوڑے گی او دا دنیا جن با تیرے خو برو صبر دا دنیا پا مالو پا سبب نی برو صبر دا رب العالمین پا ذات پاندی دی اللہ دے من طولو لا دا ایمان او دا اسلام سرا مرگ را نصیب ہوگا دا دولی کی دا سوئی یو سری مولا تاویلو که دا چو دا گست منس بکل کهو دا چو دا گست منس قضا کیگی پی اسلام که دا قصه حکم ده نو که دا منس پور مسخره و توقی کهی نو منس پور مسخره و توقی کل کفر ده منس پور دا قطع کی دا بیما که منس پور سوک مسخره که توقی کهی دا خدای پور توقی کل ده دا دا خدای احکاماتو پوری ٹوکی کول دی او خدای پوری او دا خدای احکاماتو ٹوکی پوری جو سوک ٹوکی کئی دا مسلمان دا مرتد دی دا کافر دی دا زمونگا آگا جزمکا کی چکم مدرسہ جوڑی گی نو مدرسے چت خو باقی دی اگا چتم لانے دی شوی آو
بل دا دے چی دا ہندوستان و دا پاکستان پر منس کے جنجالم جوڑ دیں، دا انڈیا دا من دا پاکستان نہ نقلاری پتن لگی دا پاکستان استر ہوئے وز غیر ہے، او انڈیا ظالم ملک ہو پر کشمیر کی سمر ظلم نہ کئی او سمر زنانا او دا ما شمانو یہ دا غکل بیزتی وکلا دا وکی چی خدا پاک دا ظالمان ملکون کافران پر خپل قہر تباہ و برباد کی زمان دا ملک خدا فادت ہو کی یقینی خبر رہا کہ زمان دا ملک پاکستانی منگ بیو زمان جماعتون بی زمان مدرسے بی زمان اسلام بی او خدا نخواست کہ زمان دا ملک گرد ورشن اس پر منی نو خدا زمان دا ملک فادت ہو کی او چی سوک دا ظالمانو مرگرتیا کی دا اندوانو حرامیانو نو خدا دا غمور سر زلیل کی بل دا چی زمان گا یو سو کسان وفات شوی دی او خوالی استادو خدا پاک دیو بخی دی افتی تیر افتا کی وفات شوی دی اگر تم دعا کہ اللہ تعالی مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت خوشحالی نصیب کی بچو لے خدا صبر ور کی او بل زمان دی میرے کی دا منظور رو رو وفات شوی اگر تم دعا کہ اللہ مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت خوشحالی نصیب کی اللہ وارثان لنور خیر ور کی کنور سوک مردگان وفات شوی ستاسو پکلو کی یا رشتہ دارو کی یا زمان پدی کلی کی اللہ ٹولو بخی اللہ مون لدہ خیر و عافیت جن را کے اللہ مرگ رات آسان کے اولا دا فتنو دا مرگا مساتے اولا اس پر تنلے گی خاتمان بیل ایمان کے خاتمان بیل ایمان کے خاتمان بیل ایمان کے او چے کم زمان ستاسو مشران رونا بیگان دوستان ملدی خدای دے پیدا قبر راحت را ولی او چے کم جمدی دی خدای دے والا رخ صحتون و دراز عمرون ورکی کم دوستان چے زمان دی مجلس تا دی جماعت تا دل لرے لرے دے نرازی اللہ پا یو قدم والا جلون و برکتون ورکی اخیر وقت پا خلیدہ کلمہ نزب کی جلال الہ الا اللہ محمد اللہ